بس دغه سو شیرونه دي زما له خوا هم چې رشتہ د شپونه او د شپېلې صدا رشتہ د شپونه او د شپېلې صدا یعنی اسره د تنهایی صدا رشتہ د شپونه او د شپېلې صدا یعنی اسره د تنهایی صدا دا چې حدیث او قران نه پیژنې دوی ته قلم څه دی تختې څه دا چې حدیث او قران نه پیژنې دوی ته قلم څه دی تختې څه دا لکه سړی چې ګناهګار هم نشي طریقه د خودکشي څه لکه سړی چې ګناهګار هم نشي خطر قد خودکشي صدا او خدای چې هغه په خلا کېږي په دې جولې وهلی سم جولې صدا خدای چې هغه په خلا کېږي په دې جولې وهلی سم جولې صدا یعنی پیریانو ته غزنې صدا د چا مدد ته پیاله صدا یعنی پیریانو ته غزنې صدا د جا مدد ته پیاله صدا او د مقدس تحریرونو زیو تاسو د کور د غبلې صدا مولانه د مقدس تحریرونو زیو ستاسو د کور د غبلې صدا او جهان هغه سچ نشي کېده اوس بخمونیر ته جرمنی صدا جهان هغه سچ نشي کېده جهان هغه سچ نشي کېده اوس بخمونیر ته جرمنی صدا